طالبانو کناړه او غزنی کې بهترین عملیات ترسره کړل 15 کسان نیول شو او د 3000 لیترو د تیلو د غلا مخ نیوای شوې دی السلام علیکم د پښتو میډیا یوټیوب چینل درنول دن کو ستړی ماشه د غزنی برېخنه شرکت د 3000 لیترو د تیلو د غلا په تور یو لسکسان نیول شو دی د غزنی امنیتي مسولین وایي چې د وغولایت د برېخناله شرکت د 3000 لیترو د تیلو د غلا په تور یو لسکسان نیول دي دا غزنی امنیه کمانډانی ویان ابو خالد سره د هدی په ژوا خبري آژانس ته وویل د برېښنا شرکت د دریو کارکونکو په ګډون هغه یو لس کسان ونی ول شول چې پډیر مهارتي د دغه شرکت سالويخ زره لتر تیل غلا کړی وو هغه زیاتکړه چې د نیول شویو لډل نه کسان تیل بلورون کړي چې ټول په غلا کې شریک دي د هغه په خبره د امنیه کمانډانی له طرحګړې سره د مبارزه مدریات منسوبینو دل کوخ خړه چې دا سیمې لخيانهت کوونکې تعقیب کړي او د قانون منګلو ته وسپارین سرحدي ویل چې نیول شوی کسان یو ټول د قانون د تدویق په موخه عادليه او قضایی ارګانونو ته وسپارل دي په یو بل خبر کې اورې کناړ کله څلور کسانو سره 150 کیلوګرام اچارس نیول شوې دي کناړ ک امنیتی مسؤلین وای 13 شپه دغه ولایت د نورګول ولسوالۍ په مربوطات کې څلور کسان په لاس حال کینول شو بي چې په دوو سرا چډوله موټرو کې یو 150 کیلوګرام اچارس بار کړي وو د دغه ولایت امنیه قومندان عبدالحق حقانی نن په مرکز صداवात کې خبري اعلانو ته وویل نیول شو کسانو غختل چې دغه 4 کناړه ننګرهار ته انتقال کړي چې د امنیتی ځواکونو لوري د نورګول ولسوالۍ په زیډی باواسي مخنیول شو بي دي اغه وای نویل شو کسانو پر خپل جرم اعتراف کړي او عدلیه او قضایی ورګانو ته بروو پیژندل شي دا یادونه ده چې په هیات کې د هر ډول نشي تو کو پرکیله پیر فلور او لیگ بندیز لګیدلې او سرغړوون کې مجرمين غړل کیږي دا پښتو میډیا یوټیوب چینل درنولونکو مهم خبرونه محمد مرو تربیا په پا پاکرپس پارمخه چاره